په روسیه د نننا یو نوای کړکېچ د روسی ولسمش ولادیمیر پوتین د واگنر شرکت چې د روسی لپاره د اوکراین د جګړې زیاته برخه مخته وڑی په وسلوال بغاوت تورن کړ د روس له هغه چې د واگنر جنگیاله ادعا وکړه د روسی ځینی پوزي صاحه او د روس توفخاری نیولای موږ به اجازه ورنکړو چې کورنۍ جګړه تکرار شي موږ خپل ولس او خپل دولت ل دنن څخه د خیانت په شمول له هر ډول غواکونو وغوښاتو هغه څه چې موږ وس ور سره مخيو خیانت ته غیر معقول تمایلات او شخصی غټي په خیانات، دولتي خیانات او لغبلو خلکو سره او د هغه دلیل پوړان دي په خیانت تمامي کیږي د واګنر جنگيالو او قومندانانو زمګ د نور واحدونو او لیواګانو سره یو ځای ورته جنگي ديلي او وشل شي خو د واګنر شرکت بیا ځان ته د لایل راوړي دغه شرکت مشر او د اجیرو جنگیالي عمومي قماندان یوفګنی پرګریژن د روسي له پوزي مشرتابه ناراضه دي او د جګړې فکر خو کې ناکامي په لوړپړو روسي چارواکو له هغه ډلې دفاع وزیر سرګشویګو او لوی درستي زواليري ګراسيموف اچوي پرګریژن سار په یو ویدیوی پیغام کې دا وښکره چې دروستوف خاري نیولای کلاچی مګدل تراغ مګ یو زل بیا د خبرتایید کړ ولومړی کرخه کې پراخې سیمې لاسو وتلې دا هغه څپرټل چې مشړتابه تاسو نادو کې ریپورت شوی اسکر دري یا چلوور زلډیر وژن شوی چې یي مشړتابه ریپورت کیږي دا هغه څپرټل چې په تلویزیون ویل کیږي لاسو چند ډیر موږ هر ورستر زوره پوری مرګ شو بلل پدې کې هغه کسان شامل دي چې وژن شوی او رکشوي او ټپيان شوی او هغه کسان چې له جګړې انکار کوي څوک چې نه غواړي جګړه وکړي نه د چدوې بوستلان دي بلکې د دې لپاره چې دوی هیڅ انتخاب نه لري نه د وسلو ته چيزات نه د قومندي جوړښت پرګریشن زیاته کړي جنگیالي په پوزي مرکزونو کې دي او هوايي دګری هم په کنټرول کې دي د هغه په وینا هغه لوتکه چې په اوکرين کې د روسي جګړم پر مخ بیأي په هې دي ډول خپل الوتني کوي پر استوف خارکي د روسي هغه پوزي مرکزونه پراته دي چې په اوکرين کې د روسي جګړې رهبري کوي په موسکو کې 4 وروتړی مخقام یوګنی پرګوژن په وسلوال بغاوت تورن کړه وو دا تحولات داسې وخت راځي چې پرګوژن یو رزمخ کې ویلی وو د موسکو پر لوري د عدالت د لاریون په نومي په وسلو یو سمبال کاروان لګلایده پرګوژن ویلی د روسي فوجانو په ګډون 15 درجه جنگیالي ملاتړ کوي او هدف د دفاع وزیر سرګی شویګو او لوی درستیز واليري ګراسي موف په ګډون د دفاع وزارت د مشرطاباله ریکول دی د اوکراینولس مشیر ولهډیمیر زیلنسکی د روسيې نوي کورنۍ کړکېچ ته خبرګون ویلي د روسي کمزوري ښکارا شوه او سمره چې ماسکاو په اوکراین کې خپل عسکر او ډیر جنگيالي ساهي هغهمره په پکوردنن نه لګډوډو سره مخوي هغه په خپل ټوئیټر په بیان کې زیاته کړي څوک چې د نورو هیوادنو دورانولو او خلکو د وجلو لپاره ناڅما لار انتخابوي خامخازان هم لمین جوړي په همدې حال کې جرمني ویلي پر روسي کې روان تعاملات لڼګدي ساری د دې ترسنګ د بریتانیا دفاع وزارت په خپل ورځنیو اتهاتو کې ویلي د واګنر شرکت نور قطعات هم د ورونيج له طریقې د شمال پر لوري د مخې تک پال کې دي او یقینا چې هدف یې ځان موسکو ترسه ولدي